زما دا خلاصه دروازه خو نه ده او چې ته روړې په ما ګیډي غمونه زما بدن چرته ریړه خو نه ده ګوره څنګه دی کلار زما چاکو پروت په بڼه دی بیمار زما چاکو چې د کله نه دی یار زما چاکو ما ته ګنا ده ما په خپله مشهور که جانان ځان ته مې تریخ بل ته مې خوږ لکه انګور که جانان او اوس چې څوک ینی په مخه ته چکونه وهي لکه د چرګ مې په سوچاو غوړو کې سور که جانان پخوا به زه واضح وم اوس هغې ته خلک ګیټ وایي زمونږ هغه کیبۍ وه خلک ټول ورته پلې کول صوباله د لرګي دی انګریزۍ کښې ورته بیټ وایي ته به وایې پښتون دی انګریزي به درته ټیټ وایي کوم یو شی چې اخلي دوکاندار به درته ریټ وایي په لس روپۍ به کېږي په څلوېښت باندې که ریټ وایي نو سپکه د انصاف تله په لاس کښې د قاضي شو او څه لږه شان پښتو ده باقي ټوله بلبند که دغه هېڅ نه وي ممبر مې که لیډر مې که که دغه هېڅ نه وي ممبر مې که لیډر مې که د انسانانو د کفرو سوداګر مې که که دغه هېڅ نه وي ممبر مې که لیډر مې که د انسانانو د کفرو سوداګر مې که د چا وزیر په ترکاریا کښې ټماټر مې که لویه سمسۍ مې کړه هر دېګ ته برابر کال مو خوشې تېر کړو اوس مو واخېستو اسمان په سر راغې امتحان په سر کال مو خوشې تېر کړو اوس مو واخېستو اسمان په سر راغې امتحان په سر او نشته د خلاصۍ چېرته ملګرو د جهان په سر راغې امتحان په سر او یو ځلې مې ځان در نه خلاص کړی و توبه مې وه ولې زه میندې کړمه بیا په ټوکو ټوکو کښې